السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. حامد و مسلم وبعد. یو محترم ورور بختنه کړی ده چې زمونږ یو وراره دی، هغه بیمار شو، اوس مکمل لاندې خپې کار نه کوي. نو د هغه د مانځه ترتیب به څه وي جناب محترمه؟ نو د امانځه نه مخکې خو اودس دی، نو که اودس دی نشي کوی نو تاسو به ورته اودس وکئ، ځکه چې دا مسله باقاعده طور سره فتاوا فریدی هم لیکلې د 2م جلد کتاب الطهارت کې، عنوان هم دا ورکړی دی مفلوج کې وضو اور تیمم کا حکم. نو لیکلی دي که بل څوک وي چې دته اودس وکي نو هغه د ورته اودس وکي، که بل څوک نه تیمم دی وکي، که د تیمم ځای هم ورسره نه وي یعنی پاک ستره ځای کې هلته دوړه هم نشته، نو بیا چې د مانځه وخت تیریږي نو تشبه بالمصلي دی وکي، هسې د منځګزار غوندې د نیت وتړي او هماغسې ټیلې میلې دی کوي، خو لنډه اوږده دا ده چې تشبه بالمصلي به کوي. اوس ستاسو چې کوم بیمار دی که دته تاسو اودس وکړه، سوچ وکړه تاسو ورته اودس وکړه، مخ او لاسونه ورته تاسو مینځل، خپې ورته تاسو مینځلې، مس هم ورته تاسو وکړه. اوس د مانځه ته څه ترتیب دی؟ نو که کېناستلی شي نو کېنوئ او په اشاره دې مونځ وکړي، که نه شي کېناستی نو بیا یې اوږد اوږد وغځوئ، قبلې طرف ته مخ کوي او په سر باندې دې اشاره وکړي. که په سر هم اشاره نشي کوی بیا عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما نه روایت دی فالله احق به، بیا الله ډېر زیات حقدار دی چې د سره بیا د معافی گزاره وکي. خو که دی اشاره هم کوی شي ځکه ته وایې چې دی ټیک ټاک دی پوهېږي او دی داسې اشاره کوی شي او مونځ ویلی شي، بالکل به مونځ وایي او مونځ به کوي، مونځ دته معاف نه دی. او چې دا کوم مونځونه یې کړي دي دا د وایي پرېښي دي دا د قضایي بېرته راوګرځوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.